علیکم نوی ویډیو سره تاسو ټول کله وي امید لرم چې تاسو ټول به ډېر خوشاله وئ ژوند په منځو کې به وئ پېښور نشتر آباد کې ډېره زیاته دردناکه واقعه رامخې ته شوې ده چې ظالم زوی د خپلې ښځې لپاره خپل پلار پوره یو کال په قید کې بند کړی و نه یې ورته روټۍ ورکړې وه نه یې ورته سمې اوبه ورکړې وې روټۍ به یې ورکوله او چې روټۍ به یې ورکوله په اوبو کې به یې ورته ماتوله پولیسو نن هغه حرکت وکړو چې هغه پلار یې د دغه قید نه راخلاص کړو دغه ظالم زوی یې ولې ګرفتار کړو دوستانو د زوی ټول حقیقت راښکاره کړی دی چې پلار سره یې دومره زیاتې په څه وجه کړې اخر پلار دې ته څه ویلي وو پوره معلومات خبرو لپاره زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ تر اوسه زموږ چینل چا نه وي سبسکرایب کړی موږ زموږ چینل سبسکرایب کړئ ته د انشاءالله څخه خامخا وښیئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي پېښور نشتر آباد کې د ظلم انتها شوې ده موږ سوچ کوو چې الله تعالی موږ ته دومره صبر د څه په وجه وکړو اخر د قیامت علامې شروع شوي دي ځکه چې روزانه داسې ډېرې دردناکې واقعې رامخې ته کېږي چې کله به یو بچی خپل پلار سره ظلم کوي کله به یو بچی خپلې مور سره ظلم کوي کله به یو خاوند خپلې ښځې سره ظلم کوي کله به یو ښځه خپل خاوند سره ظلم کوي ولې دوستانو دا دنیا د ظلمونو لپاره پیدا شوې دا دنیا خو د صبر لپاره پیدا شوې چې موږ صبر وکړو او موږ ته په صبر باندې الله تعالی جنت میلو کړي موږ ته په صبر باندې الله تعالی موږ وبخښي خو نه دوستانو موږ کې هغه صبر ختم شوی دی نشتر آباد کې ډېر زیات ظلم شوی دی چې یو ظالم زوی د خپل پلار وجود ډېر زیات تنګ کړی دی خپل پلار یې په یو کال مسلسل په قید کې اچولی دی او هغه له به یې داسې روټۍ ورکوله چې داسې روټۍ څوک ځناورو هم نه ورکوي دوستانو بچې وایي زما نه ډېره زیاته غټه کوتاهي شوې ده چې ما د جنت ستنې سره دومره ظلم کړی دی پلار خو د جنت ستنې وي د جنت ستنې سره یې دومره ظلم کړی دی دوستانو الله تعالی دې موږ ته معافي میلو کړي موږ دې الله تعالی دغه سخت نه وساتي چې موږ خپل مور پلار سره ظلم ونه کړو د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ته انشاءالله خامخا وهئ چې زموږ خالي باندې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.